La یمګه دا غډمو د پکتیا ولایت او د روحانی بابا د ارم د ولسوالۍ د زور د کلی ډمو د غف برکات باندې د بابا صدیق رحمت الله تنه د خیریات کې ما ټوله نادو په خارج کې شتمن افغانونو د یغه په برکات باندې میګه دا ډمو سارته ورسو خیری هغه ته وبسو د دغه خیری نګرنه نه میګه دا غوښتنه کو او دا درخواست ورته کو چې دا د بکی د ډیم په سوتنه کې دوی همکاري روسره وکړو د ډیم په بچکولو کې همکاري روسره وکړو ځکه چې موږ ډیمو درې متره په یخ ځای کې کام دی دا اوبه پوس په وړي نو هکې چې کومه پایپونه موږ ورکړي دی هغه د اوبې سیسټم چې د نیولګوی ته په زرګونو نیولګي موږ ورته وکارل شاوخوا مځکه نلوندو د نخړو بکي یې هغه پیپینه هغه خولې یغه ته زیان رسوي دې وجهنه موږ د دوی نه دا همکاري کوو غوښتنه ځنه کوي چې په دا درې متره باقي چې کوم پوت دا په دا کې سریام لګیږي یخ طرف ته یو کډای هم لګیږي په دې کې همکاري رسو کوچ دا اوبه یغ ځي ته چې کوم دې کوم پرچاو کړي دي اوبه یغ ځي ته سیخې شي او په یغ ځي کې د وړولو نه بعد شي نا د پرچاو ځویم لږه داسې هغه غونده دی کم سری دی موږ دا غواړو چې د دوی د همکارۍ په وجه سره هغه دویم لږ پراخه کړو او زود یو کړو او دی خو ډېره مرستې رسه وکړې موږ ډېر د منندوی یو او ډېره ښېګړه یې منو ډېر ورته هغه یو موږ دعاګانې ورته کړو دا کال خلک اقتصاد بیخي ضعیفه ده او د اوبې سخت مشکلات دوی لرلو او سخت ضرورت یې ورته لرو دوی ډېره ښه همکاري رسه وکړله خو صرف موږ باندې وس قرضې ډېرې زیاتې وغوښتې هغه قرضې هغه قرضې په راوړې هغه قرضې هم رونه غوړي او دغه ډېم سوتنه هم رونه غوړي چې دا درې متره جګ شي دغه بیا جګ نه شي بیا نه سوتلی کېږي او هغه ځي لږ ورته آزود نه کوي بیا هم دا ډیم ته نقصان رسي دغه وجه نه موږ د دوی نه غوښتنه کوي او بل د دغه ډیم نه دا کومه فضله انرژي ته اوبه دي چې کېږي چې ولته د یو